والا تفکیلو شي مسلمانانو ورونو یو خبره ده چې دې مدرسه کې یا دا ټول قومونو کې چې مسجدونو کې د ناظری په نوم کوم مهنت کېږي دې څه مقام دی او دویم دا چې دا قرآني تعلیم د قرآن علما دینی مدرسې مسلمان ته نه انسانیت ته څه ښایي پہلا خبره خداوند کریم فرمایي چې ما خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم دنیا ته څلورو خبرو دپاره راولېږه پہلا خبره یتلو علیهم آیاته چې دا پیغمبر به اول قوم ته د ناظرې قرآن ښیي یتلو علیهم آیاته معنا ده د ناظرې قرآن ښودنه ځکه تلاوت د معنا نه کېږي تلاوت د الفاظو کېږي چې څو پورې الفاظ دنیا کې نه معنا دنیا کې نشي موندلی او چې څو پورې الفاظ غلط وي معنا به غلطه وي چې کله الفاظ صحیح شي معنا به صحیح شي یو سړی وایي چې قلب غټ قاب وایي دې معنا دی زړه یو سړی وایي چې قلب چوټا قاب وایي دې معنا دی سپید لفظ غلطو معنا غلطه شوه لفظ صحیحو معنا صحیح شو یو سړی وایي چې کل چوټا قاب وایي دې معنا دی چې اخرى یو سړی وایي چې قل غټ قاف وایي دې معنا دی ووایه چې څو پورې الفاظ نه درست شوي څو پورې الفاظ نه صحیح شوي هغه پورې د قرآن مجید صحیح معنا دنیا کې نه پیدا کېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم دار ارقم کې پہلا محنت چې لا ټول ایمان والا 40 نو پوره شوي د ناظرې قرآن محنت یو مسلمانانو ورونو قرآن مجید په هر کلمه ګوی انسان باندې 5 حقوق دي پہلا حق دا دی چې په دې قرآن به ایمان راوړي دویم حق دا دی چې د دې قرآن لفظ او معنا به زده کوي دریم حق دا دی چې په هغې معنا به عمل کوي څلورم حق دا دی چې هغه معنا به دعوت او تبلیغ په شکل په دنیا کې پیلاوی خورایي به پنځم حق دا دی چې د قرآن به نظام راولي او شکر دی مونږ خو ایمان راوړی چا به په ناظره ویلې وي چا به نه وي ویلې هر مسلمان باندې دا حق دی د قرآن چې تاسو به په ناظره قرآن وایي او حق څه ته وایي چې د هغې تا نه پوښتنه کیدی شي تا نه مطالبه کیدی شي قیامت کې به دا قرآن مجید د یو طاقتور جسم په شکل د هر چا ګریوان ته لاس اچي من حیث القوم به هم ګیله کوي یا ربي ان هذا نبي به هم شکایت کوي چې زما قوم دې خلکو پسې پوش غورځولی او قرآن به فردن هم مطالبه کوي دی مدرسو کې د ماشومان تاسو وکاتل دومره واړه ماشومان چې خپل بیزار لاس کې نشي وړی هغو د رب کلام په ناظره زده د قیامت عظیمې ورځې د دې سختې مطالبې نه دې علماو دا ستاسو ځانون خلاص کړي دومره واړه ماشومان چې دوی ته د دې کلو نومونه نه ورځي دې سپارې قرآن په یاد کړو دا احسان دې قوم سره د علماو مسلمانانو ورونو اوس به تاسو وایئ چې موږ خو قرآن په ناظره نه دی ویلی موږ به قیامت کې څه کوو شیخ زکریا رحمت الله علیه فرمایي د چا خیر او برکت چې ټولې دنیا ته ورسېدو د هغه فیض او نورانیت د خدای اعمال په شکل کې هر کور کې پروت دی فرمایي چې ما بارها تجربه کړې چې کوم انسان روزانه 4 آیاتونه په ناظره وایي
یا د څلورو آیاتونو ترجمه زده کوي یا څلور آیاتونه فحفظ یادوي 4 سال بعد دا سړی به بناظره قرآن ختم کی دا سړی به د قرآن معنا زده کی دا سړی به د قرآن حافظ شي دا عذر کوم نشو کوی چې زه خو د شپېتو کالو یم زه خو د 80 یم زه خو د 50 یم زه خو د 35 یم زه به قرآن زده کړم دواړو جهانو سردار صلی الله علیه وسلم چې دنیا ته راغلو په خپله د 40 کالو چې قرآن په نازل شو او دار ارقم کې د 8 سال معصوم حضرت علی مو په هغې کې د 20-22 سال نوجوانانو په هغې کې د 50-40 سال انسانانو خو چې یو ځل هغوی په خپل غیرت ګوته تېره کړه دا یې تسلیم کړه چې دا قرآن زموږ د زندګۍ مقصد دی تاسو ټولو مسلمانانو دا عقیده دی چې څومره صحابه دنیا نه لاړو تمام کې تمام ناظره خوان لاړو تمام کې تمام د قرآن حافظان لاړو تمام کې تمام د قرآن قاریان لاړو تمام کې تمام د قرآن محدثین مفسرین لاړو اوس تاسو وګورئ چې کله تاسو ته موبایل کې یو میسج راشي وی پښتو کې خو لیکلی انګلیش کې یا وی اردو کې خو لیکلی انګلیش کې ته داسې بې باکي نه کوې چې دا ډیلیټ کړه زه به دا نه پوهېږم ته مینت سماجت کې چې دا خلک پړاو آی چې ورک شه زه مصروف یم دا پړاو کا ته داسې نه وایې چې په بلایي ووایه زه یې سپک کړم بل ته اوسې چې داسې نه پړی چې پړاو که لس کسانو پورې تا ته خواري دا کوې خو په مسې ځان پوهېږې مسلمانانو وروڼو موږ دې د خپل ایمان نه پوښتنه وکړو موږ دې د خپل غیرت نه پوښتنه وکړو چې یو عبس پالتو میسج ما ته راغلی دی لسو کسانو مخکې مې ذلت برداشت کړو په میسج مې ځان پورې کړو 40 سال نه 50 سال نه 60 سال نه د ځمکې اسمانونو رب عظیم کتاب زموږ د جومات په المارو کې زوړ شو ما سره احساس نشته چې دې کې څه لیکلي زموږ په کورو کې وروز شو ما سره احساس نشته چې دې قرآن کې څه لیکلي ولې تاسو ووایئ چې 4 آیاتونو باندې به څو منټه لګېږي تا د قرآن دپاره 4 آیاتونو دپاره هم تا سره دومره منټونه نشته تا هم دا عقیده دی چې زه قبر ته روان یم تا هم دا عقیده دی چې قیامت حق دی ته به د خدای په حضور کې څه وایې 4 آیاتونو باندې به ته 4 سال بعد د دې عظیمې مطالبې نه خلاص او مسلمانانو وروڼو قرآن مجید دې قوم ته علماء کرام ښیي تاسو ووایئ دې کې به تعلیم یافته هلکان ناست دی تاسو چې دا تعلیمونه وکړو په دې به څومره پیسونه ورکړو دې باندې به دا سټل څومره خرچې برداشت کړي په دې به د کور کړي نه لرې څومره دور دراز سفر یې وکړي فایده MA BA والا 14 پاس په سر زما ټټکۍ وګوره ورته وهلی مې پټکۍ وګوره چې مې پردۍ بورې تر ملا ولګي داسې تعلیم دې په بلا ولګي د میټرک فیل 22 ګریډ افسر کرسۍ باندې ناست دی او MA BA والا ټانګي چلوي رشکې چلوي ځکه هغه خو تعلیم کړی دا بندونه خو دی نه کوي ځان حیثیت مناسب یې نه ګڼي د کور کار نه کوي نوکري شته نه بس نیم مینټل دی خالي ورته څوک لیوني نه دی د دنیا په تعلیم خو دې 20-22 سال زندگی خرچ کړه لکها پیسې دي ولګولې قرآن 4 آیاتونه چې عالم اتا احسان مني چې راشه مانه قرآن ووایه او تا ته قرآن ښایي مسلمانانو وروڼو تاسو ووایئ چې دا زموږ څومره کمی دی دا زموږ څومره بې فکري دی دا د خدای کتاب مخکې به موږ څه جواب کړو مسلمانانو وروڼو دې علماو قوم باندې دا احسان وکړو تاسو هغه ورځ یاده کړئ چې موږ دلته تیږه کېښوده کېدای شي تاسو به دا خیال نه و چې دې نه به داسې چمن جوړېږي دا اوبه نن تاسو هر کال دا باغ و بهار ګورئ دور دراز نه علاقې نه خلک راځي تاسو به یو وخت اورېدم چې قاري عبدالباسط ډېر ښکلی تلاوت
द हिजाज मुक़द्दस कारी शुरैम ډېر ښکلی تلاوت کوي. سید القرآن قاری سودیس ډېر ښکلی تلاوت کوي. نن په دې خړې صحرا کې چې دلته د ګردو مشین نشته، دا ترقۍ ته روان ملک دی، دلته د وینې لیبارټري نشته، دلته د اکسرې مشین نشته. الحمدلله مولانا عبدالرحمن غوندې ملنګ، مولانا عبدالغفار غوندې ملنګانو، دا نور علماء کرام مدرسینو په دې خړې ادارې کې هغه قرأت تاسو ته پیش کړي چې کوم مصر والا په هغې خپل شان جوړاو. هغه قرآن به ستاسو 8 ساله بچي وایي چې د کوم قرآن دپاره د مکې معظمې پاکو فضاو ته د سودیس تلاوت ته خلک درومي. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. علماء اسلام مولانا فضل الرحمان صاحب، حضرت مولانا خلیلی رحمان صاحب، نعرہ تکبیر. تاسو اندازه ولګوئ چې دا علما د 9 برابر تنخوا باندې، دا علما د قوم بې قدرۍ باوجود، دا علما چې قوم د دوی حوصله افزایي نه کوي، د دوی حوصلې ماتوي، د هر کس او ناکس طعنې په تریو تندي هغه ته کتل، هغه وایي چې نه، که ته زما د فکر یار وي او که زما د فکر دشمن وي، که زما قدر کوي او که نه کوي، زه به ستا بچي ته قرآن ښایم. تا بچی چې راشي زه به دا پوښتنه نه کوم چې بچي پلار دي جمعیت علما کې دی، ته پاتې شه دا نور دې وځي. نه، چې تا پلار هرې پارټۍ سره تعلق وي، دا به ستا کم فهمي وي، خو انشاءالله د دې مدرسې مدرسینو به بغیر امتیاز او فرق د هر بچي ته قرآن وښود، هر بچي ته د قرآن ناظره وښوده. مسلمانانو وروڼو، تاسو ته یې قرآن وښودو، څه فایده وشوه؟ چې څوک ویښ وی، زړه مو تنګ نه وي، خبرې زړه نه اوري، لاسونه اوچت کړي. ماشاءالله تاسو به اورېدلي وي چې د فلاني په زوی باندې پانسي وخته، پهله تاریخ باندې به پانسیګار ته خېجي، الله خو ټوله قبیله اور ولګي. چاله پټي خرڅوئ، نیټې وکئ، پیسې په قرضه راواخلئ، سړی ګورئ چې صدر مملکت ته د رحم اپیلو زمونږ په تربور خو پانسي وخته، انا بولا بے شمار تحائف بے انتہا پیسے دا راواخلی پتہ کئی ونہ بلنہ څوک دوی چې بټاباد کې پلانې د صدر علوي صاحب کلاس پیلو دی، دا ټول تحائف هغه ته ورکړي، صاحب موږ سره سفارش ته لاړ شي او بیا د هغې په ډبل تحفې نورې راواخلي، صدر مملکت ته یې وروړي. صدر صاحب ووایي چې د باندې خو پانسي ګاډ ختلی، عدالت عظما فیصله کړي، سپریم په جون کې ما سره یو دستخط شته، سړی مو ډېر قیمتي راوستلی دی، دا زما د سکول جګري یاد دی، شڼ شي دستخط په وکړي، ماشوم د پانسۍ نه خلاص شي. تمام کور داسې نه وایي چې مونږ خو ډېرې پیسې ولګېدې، مونږ خو پټي خرڅ شو، مونږ خو نیټې وکړې، نه نه، روشنداني کوي، داسې کوي، خوشحالي چې سړی پانسۍ ته خلاص شو. څومره خوشحال وی، په مسلمانانو دا خوشحالي نه دی، ځکه تا د سپریم پانسي نه خلاص کړو، د اسرائیل پانسي نه به څوک خلاصوي. غټه خوشحالي دا دی چې سبا د قیامت په ورځ ستا د کور په 10 کسانو باندې د جهنم پانسي وخیږي، لاسونه یې شاته تړلي وي، د جهنم ټکټ یې لاس کې وي، ډېر ذلیل انداز باندې داسې سوکوالی شي، جهنم طرف ته روان وي. دا مالنګان ماشومان را پاڅي چې ای ربا زمونږ خو هېڅ حیثیت نشته، مال متاع مو دنیا کې نو، الله ته خبرې، مونږ د شپې اکثره حصه د زندګۍ ټول خواهشات پرېښي وو، ستا قرآن مو دماغو کې پروت دی، الله د غوښې بوټۍ سره مو قرآن میلاو دی، الله رشته دار مو د جهنم پانسۍ ته روان دي. رب کائنات جلال به جمال باندې بدل شي، فرشتو ته به اډر وکړي چې دانګې حافظ صاحب ځان سره کې د جهنم ټکټونه ورنه وشلوئ، د جنت رضوان ته ووایه چې حافظ صاحب
د نقد 10 د جنت ټکټونه ورکا تمام 10 خاندان والا جنت ته بوزه سبحان الله داسې ساینسدان وښیه داسې پلاسټر وښیه داسې انجینیر وښیه داسې جرنیل وښیه چې سبا د قیامت په دا سخته ورځ کې تا خلاص کې چې ته زما پارټۍ کې وي د الله کرست به دې خلاص کړم د دومره عظیمې ورځې نه د نجات اسباب دغو خړو پړو مولیانو جوړ کړل دغو خړو ملنګانو تیار کړل او مسلمانانو وروڼو دویمه خبره ډېره اختصاص سره چې دا دیني مدارس انسانیت ته څه ښایي مسلمانانو وروڼو یو دی پیریان یو دی فرشتې یو دی حیوانات او یو دی انسان دا قابل ذکر مخلوق دی چې د دې مذاکره کیږي ورنه د خدای مخلوق بې حسابه دی الله فرشتو کې عقل یې ښیي الله په شیطانانو کې شرارت یې ښیي پیریانو کې او الله په حیواناتو کې دوه قوتونه یې ښیي قوت غضب او قوت شهوت انسان عجیبه معجونی مرکب جوړ کړی دا د درې واړو مخلوقاتو صفات په انسان کې د انسان کې عقل شته فرشتو والا صفت د انسان کې شرارت شته پیریانو والا صفت د انسان کې شهوت او قوت غضبیه شته د ځناورو صفت او مسلمانانو ورونو چې کله دغه انسان قرآن سره تعلق نه دینی مدرسې سره تعلق نه د علماو په لار نه درومي بیا دې انسان کې هغه ځناورو والا صفت را پیدا شي دې حد ته دا انسان ورسېږي چې ځناور داسې ورته حیران شي چې وه خدایه مونږ هم ځناور یو مونږ هم پرتوګ نه اچوو مونږ هم بې حیا یو ربا مونږ یو ځناور چې په دې لار کې غوا وګورو په دانګو بیزه وګورو پسه په دانګي ګډه وګوري ګډ په دانګي خدایه مونږ ځناور هم د حلال او حرامو فرق نه کوو خدایه مونږ ځناور هم د خپل مالک او پردی پټی نه پېژنو یا الله دا انسان څه شروع کړو مونږ خو صرف عورتونه بربنډ دي انسان ځان بې حیا کړو لوی بې حیا کړه خور بې حیا کړه مور بې حیا کړه مونږ هم شهوت رانی کوو دی خو تاسې د زنا کارونه کوي چې د ټول قوم عصمت نه ډکې پرېږدې آیا د خپل هوس نذرانې کړې د زنا اډې یې کولاو کړې فحاشۍ اډې یې کولاو کړې وا پروردګاره دا انسان چې قرآن سره تعلق نشته دا انسان چې علماو سره تعلق نشته ای روز 8 سال جنۍ سره زنا کوي د زنا هوس کې مړه کي بیا یې د غنمو پټي ته وغورځوي بیا مقتدر خلک صرف پټي وي ورکي چې نن بیا مړ لاش پټي کې پیدا شو نن بیا مړ انکلن ماشوم چا د جنس پرستۍ شکار شو ګنو پټي کې مړ پیدا شو دا ماشوم مړ راوچتول دا خو آسان کار دی جنس پرستۍ تعین کول دا خو آسان کار دی خو دا 9 کاله ماشوم سره خلک زنا ولې کوي دا 8 سال جنۍ له سکوله ولې ورکېږي دې سره دا زنا ولې کېږي دا سبب پیدا کړه دا انسان قرآن سره تعلق نشته دومره حیا شو دومره بې حیا شو دومره شهوت وپړساو چې ځناور یې حیران ځناور حیران دی چې خدای دا څه کوي او که دې انسان لا قرآن په خپله ووي لا یې د علماو سره تعلق وساته بیا دا شهوت دی پوره کوي خدای پلار ته وایي چې دا جي پلانۍ جرې دي که راته غوښتې وی اذان سره استاذ د جلکۍ ماما د کلي مشر کې ډېر فروټ راواخلي د عزت په طریقې ورکړي هغه جنۍ ځان ته وکړي بیا کال بعد د ده بچی وشي 2 کاله بعد یې لوڼه وشي هغه خاندان ده سره خپل شي دا خاندان هغه سره خپل شي د ده مخ ښکلی ښکاري ځکه نکاح سره نورانیت پیدا کېږي د ده اوبه نه ضایع کېږي هغه اوبه یې د بچي په شکل کې پېښ شي پلار ته یې لمسی میلاو شي د جنۍ ورور ته خوریه میلاو شي د ده مور ته لوسی میلاو شي پرون دې زناکار 20 سال نه د زنا اډه چلوله مخې نور د
او بے ضائع خاندانونو تباہی سال ہر سال چې دی ورکړ. مسلمانانو ورونو چې دې قرآن سره د دغه انسان تعلق دی، حیوان حیران شي، ځناور چې خدایا مونږ هم د حلال او حرامو فرق نه کوو، خو دا انسان خو مونږ تراس کړو، دی خو د حلال او حرامو فرق نه کوي، حرام خوري تش حرام نه خوري، د حرامو خوراک دپاره ماشومان یې غوا کوي، خلکو ته نشي ورکوي ګاډو کې، خلکو کوپړۍ د ګولۍ نظرانه کوي، د قتل یو اماجګاه یې جوړه کړه، پورا علاقه خوف و حراس کې راوسته، گورنمنٹ پہ زلزلہ کرو، دا قوم مشیران ورطا خطر کی دی، سرمیدان مازدیگر نباد نشی راوتے، چھ چوک راتا بم کی نگلی، چوک ما اخوانے کی، چوک زمان زوی اخوانے کی، دا سرمیدان و بچو سکولو نباندے، تمرا خاردار سیخونا راتا ہوئی، چھ تمرا پوچی چیلہ بندی نہیں رہتا. مسلمانان اگرنو چھ کلا دا سڑے یا مخبل قرآن ہوئی، او یا د علماء جوړې ته ځان حواله کی، دا بیا د حلال او حرامو یو باب زده کی، دا مکروه مباح پیژني، دا چې بیا څه کوي ډاکټر اخر په نقدو په دومره دی پکار خو چې ودرېږه زه استاد ته ټلیفون چې دا خو به سود نه وي، دا ډاکټر وي بابل خرڅاو او هغه کله راځي پته یې خرڅوم نه، زه اول استاد نه ټلیفون کوم چې استاد جي اکثره سودا روانه ده، زه منځ کې سودا کوی شم. اما انسانو چې پرونی نه د حلال او حرامو فرق کو، بلکې حرامو په ځای انسان مړاو، حرامو دپاره ماشومان یې غوا کول، چې قرآن علماو سره تعلق پیدا شو، دنه داسې وړی انسان جوړ شو، دنه داسې یو حاضر دماغ انسان جوړ شو چې څو د حلال او حرامو فرق نه وي کړی، هغه پورې دې سودا نه وي. مسلمانانو ورونو مختصره خبره کوم چې کله د انسان قرآن والاو سره تعلق لري، شیطان حیران شي چې خدایا د شیطان خپل نوم عزازیل دی، شیطان خپل نوم نه دی، دا ابلیس او شیطان دا د بل شیطان نه دی، دا د د کرتوت نوم دی. شیطان څه کار دی؟ دا باطل د حق په رنګ کې پیش کوي، باطل د حق په رنګ کې پیش کوي. تبلیغي څنګه خطا کوي؟ تبلیغي وایي شبي جمعې ته ځم، دی ورته کې شبي جمعې ته څنګه ځې؟ او پېښور والا جومات راغلی هغه نصرت په وکړي ګرب شوي جمعې دی پاتې، بیا چې نصرت ټیم راشي بیا دی وایي چې نصرت چا به کړی وي، ما هسې نه پېژني چې پلانی تبلیغي نه و راغلی. بلې میاشت کې مو د مرکز هفته دی هغې کې به لاړ شو، رفته دومره پوخ لټ ورنه جوړ کړي چې دی تبلیغیان نشي راوچېدلی. او مولا طالب څنګه دوکه کوي چې مولي صاحب ته نفلونه کوي، تا خو ټوله شپه مدرسه کې علم فرض دی، نفلونه مستحب دي، علم کوه. پیر صاحب خپل دوکه کوي، نو شیطان دو نمبري دی چې کله دې انسان قرآن سره تعلق نه وي، دا لاره د سمګلینګ بنده کا، بله لاره د سمګلینګ راوباسي، لس قسمه جعلي شناختي کارډونه، لس قسمه خلک په غلطو لارو باندې حجونو ته، هغه لار چې انګریزان ورته حیران دي، ځناور په هغې لار نشي تللی، دی خلک چتري کې بیا یې ایران او برطانیې ته داسې کرتوت کوي، داسې دو نمبري کوي چې آئین ورته حیران دی، آئین نافظونکي ادارې ورته حیرانې دي، بار ملکونو جاسوسي ادارې ورته حیرانې دي، بلکې د حکومت په کرسۍ ناست د شیطانانو شیطان چې کوم سړی غریب دی هغه ته دا قانون کې منع دی، او چې کوم زورور دی هغه ته وایي چې سمګلینګ کوه خو دې میز را دې څه کېږده. او مسلمانانو چې کله دا انسان په خپله قرآن وایي یا اهل قرآن سره تعلق پیدا شي، بیا دا انسان یو صادق انسان شي، دا بیا یو رښتونی انسان شي. مسلمانانو ورونو زه اوس تفصیل نشم کوي، مختصره خبره کوم. امام صاحب 4 लाख درهم مال یو شاګرد ته ورکړو چې دا خرڅ کړه. په یاد ولره دا کپړه یو تاره دی، او دا کپړه بازار کې مشهوره په دو تاره دی، د دو تار پورې مې خرڅه نه کړي. هغه وایي چې ټیک هفته بعد راغلو چې مال وایي چې خرڅ مې کړو، پیسې دا څومره ګټه دې وکړه؟ 2 लाख 6 लाख روپۍ مې راوړې. امام صاحب ورته فرمیل چې هغه عیب دې پکې وښایه چې دا یو تاره دی، چې هغه ما نه هېر شو. فوراً امام ابو حنیفه رحمت الله علیه 10 شاګردان راوستل، د هغې علاقې جوماتونو ته یې ولېږل چې دا 2 लाख روپۍ ګټه راغلې ده،
دا جماعتونو کې اعلان وکړي چې د دې علاقې څومره غریبان دي دا پیسې تاسو ته خیرات دي 2 लाख درهم تاسو پته وکړئ اختم کې دا روپۍ سونه وه چې 2 लाख درهم نه به څه جوړېده مسلمانانو وروڼو چې کله دا انسان حیوانیت کنټرول شي شیطانی کنټرول شي ځکه خو بل قوت و فرشتو والا عقل داخلي خبره کوم نو د ده مزاج فرشتو غوندې نه شي فرشتو نه بړکه شي څه مې وایي دا انسان فرشته نه شي فرشتو نه بړکه شي عائشہ رضی الله تعالی عنها تاسو ته پته ده چې د ښځې پیسو سره څومره مینه وي د سني سره څومره مینه وي خپل خوریا حضرت زبیر دا گورنر هغه ورته 2 تیلې سونه راولېږله 400 تیلې دې چې تیلې وکړې عبیده ابن جراح رضی الله تعالی عنہ ته اطلاع وکړه چې پورا مدینه منوره کې نغاره وډزوه اطلاع وکړه چې څومره محتاجان یې راشه د عایشې کور نه خپل ضرورت یوسي مسلمانانو ورونو سهار نه خلک را چلېده غریبانانو سره جمونه چا 2 روپۍ پکار وي 2 یوړي چا 3 پکار وي 3 یوړي چا 5 پکار وي 5 یوړي ویښ چې چا 3 پکار وي 3 نه وړي چلې پرتا چې چا 3 پکار وي 4 روپۍ نه وړي تاسو وګورئ یوټیلیټي سټور څه ته وایي چې غریبان دي په ارزان ریټ باندې سامان پکې واخلي دا مطلب یې دی او په ایمان وایي چې یوټیلیټي سټور کې غریب سره سودا کوي که سرمایدارو لوټي لوټي کو چې دې قوم ته سرکار طرف نه کوم فکر وي غریب خبر هم نه وي دې خو مطلب مخکې سرمایدار لوټ کړی وي و سرمایداره د قوم سکول تا پښونه لاندې دی د سکول نوکرۍ تا پښونه لاندې دي پراډو ګاډي تا پښونه لاندې دي پور به پور ګاډي تا کړی دي په دوبۍ کې ستا بچي ورېرونه دي حیات آباد کې ستا بنګله دی بحریه ټاون کې ستا بنګله دی و ظالمه مړېږي به کله و ظالمه میخې ته دې پنکه لګېدلې دی سپی دې شیدو سره کیکونه خوري د قوم بچي غلا کوي د قوم بچي ډاکه کوي غل ماونه انسان دی غل ګولۍ نه یریږي غل قانون نه یریږي خو چونکې سرمایدار اسمان سره خبرې کوي غریب ته د خېټې نوړۍ نه میلاویږي مجبور شو بد اخلاقه شو ډاکې ته یې لاس واچو لوټمار ته یې لاس واچو کرپشن ته یې لاس واچو سمګلینګ ته یې لاس واچو چې څومره جرایم په ملک کې پیدا شو څومره بد اخلاقۍ په قوم کې پیدا شوې دا د سرمایدار د لاسه دا د وسایلو غیر منصفانه تقسیم د وجې نه که تا قرآن حاکم کړو د دې قرآن والا چورۍ نیولې وه بیا به د عایشې مزاج تاسو تماشا کوئ مونږ د حضرت آدم اولاد یو هم د حضرت آدم اولادو هغه 2 روپۍ پکار دي جام کې 2 روپۍ وړي 3 پکار دي 3 وړي غرمه شوه ماسپښین شو مازدیګر ته نږدې ټیم شو ټولې تیلې ختمې شوې ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها تیلې ټک وهلې وینځې رامنډه کړه چې وا مورې دا د څه چل وکړو عجیبه ښځه یې ستا روژه دی زما روژه دی کور کې د روژه ماتې دپاره څه پرې نه خورو پکار دا دی چې عایشه خفه شوې وې استنار وجهها مخ یې پړک ووهه هغې په سر یې لاس کېښود چې زه د الله د فیاضۍ په جذبه کې داسې مست وم زه د الله رضامندۍ په جذبه کې دومره محو وم چې نه ماته خپله لوږه یاده شوه نه ماته ستا لوږه یاده شوه که دا قرآن په ملک کې عام شي د دې قرآن تعلیم عام شي د قوم زنانه د عایشې مزاج والا شي په ایمان درته وایم که تاسو کورونا د نوټونو ګولۍ راونه باسلې په ماتو کوي ولې ځکه مشران پیسې نه خرابوي پیسې 2 قوتونه خرابوي یو ښځې یو نوجوانان په ایمان ووایه دا کوم سړي چې عربو کې ګټلي دي خو د 3 کالو څپلۍ په پښو واسکټ یې چیرې شلېدلی خو بل نه اخلي دې پیسو نه خو تاسو د ښځو خلاص کړئ دې پیسو نه خو دې نوجوانانو خلاص کړئ که تا قوم زنانو کې علم راوړل مولانا عبدالرحمن صاحب تاسو ته انتظام کړی ستا قوم نوجوانانو کې قرآن راوړو بیا به دوی د لالچ غم نه کوي
فضول خرچی به نه کوي، اسراف به نه کوي، قناعت به ځان کې پیدا کوي. دوی به ځان کې هغه مزاج پیدا کوي چې د شریعت خوښ وي. نو مسلمانانو وروڼو نن بلکې څومره مهنګي دی. مونږ خو داسې انګریزي وایو چې انګریزان راداریان دي. دا څه دي کافر انګریزي وایي. مونږ خو داسې فزیکس وایو، مونږ خو داسې بیالوژي وایو، مونږ خو داسې کیمستري وایو چې برطانوي والا راته حیران دي. دومره غټو تعلیمونو باوجود د مهنګۍ په عذاب مونږ ککړیو، د بدامنۍ په عذاب مونږ ککړیو، وسایل مونږ سره نشته، مظلوم مونږ کې ژاړي، علاقایي جګړې مونږ سره دي، جنګلاتو جګړې مونږ سره دي، د خطي جګړې مونږ سره دي. که دا انګریزي، دا د انګریز تعلیم، دا د مسئلې حل وی، پکار دی اوس مسایل حل وی چې مسایل بیا جنم اخلي زیاتېږي. وجه دا دی چې چپړاسي نه واخله، تخت باندې ناست براجمن پورې تمام د دې مجرمان دي چې د قرآن نه دی ویلی، قرآن تعلیم نه دی عام کړی، اهل قرآن د معاشره کې اهمیت نه دی ورکړی. او مسلمانانو وروڼو زه تاسو ته یو خبره کوم، تاسو به وایئ چې عالمانو څه کړي دي. دا خو ما درته ووایي چې د مصر قرآن یې په د خړو تره کې لاسته کړ. دا خو ما درته ووایي چې قیامت کې قرآن چې لاس ته راچوي هغې ګرفتارۍ نه اخلاص کړي. دا خو ما درته ووایي چې قیامت کې به د جهنم پانسیګار نه خلاصېږي. نو زه تاسو نه پوښتنه کوم چې زه تاسو ته 1 लाख روپۍ درکړم، داسې څوک شته چې مجمع کې خط درته وباسي؟ پرتوګ خو ګرانه خبره ده، خط به هم ونه باسې. دا ولې نه وباسئ؟ روس به تاسو پیژنئ، امریکا به پیژنئ، برطانیه به هم پیژنئ، فرانس جرمني به هم پیژنئ، چاینا به هم پیژنئ. مسلمانانو وروڼو هلته سړي هم بربنډ دي، ښځې هم بربنډې دي که نه دي؟ هغوی نه جامې ولې وتلي؟ یونیورسټیانې هلته دي، کالجونه هلته دي، ساینس هلته دی، ټکنالوژي هلته دی. دا خو پرېږده چې ستا لور بوکره کې مزدوره ګرځي، ستا خور بوکره کې پټه ګرځي، تا معاشره کې د خور تصور شته، د ښځې تصور شته، د مور تصور شته. دا احسان په تاسو باندې ساینسدان کړی، دا احسان په تاسو باندې پلاسبر کړی، که دا احسان په تاسو باندې عالم کړی؟ ټول ووایه، جم کر ووایه، جم کر ووایه. یاد ولرئ کوم عالم ته چې ته سیاسي ملا وایې، د کوم عالم چې ته کارټون شایع کوې، کوم عالم نه ته نفرت کوې، قسم دی چې دا عالم ستا له مخې لرې شي، که تا نه جامې ونه باسلې بیا ووایې. داسې کسان به څوک وي چې هغه وایي چې نن نه بعد به موږ یو بچی مدرسې ته ورکړو. داسې کسان به څوک وي چې موږ نعره تکبیر، نعره تکبیر، علمای حق، علمای دیوبند، دولت الرحمن خلیل صاحب، نعره تکبیر. داسې کسان به څوک وي چې مرګه پورې به موږ ځان مال سره علماو سره وکړو. واخر دعوانا الحمد لله.